پر همدې موضوع د بس په تړاو سره د سیاسي چارو شنونکی عزیز الدین مارج را سره دی. مارج صاحب تاسو ته راغلاست. عمره بش لومړۍ پوښتنې ته پر کشمیریانو د پاکستان له لوري د تاوتریخوالي دوام تاسو څنګه ارزوئ؟ مننه باران خور. لومړی تاسو تخنیکي همکاران تلویزیون کاروونکو ته سلام او احترامات وړاندې کوم. ګوره یو په ټول پاکستان کې دغه حرکات یا تحرکات چې اوجه شروع سي په هېواد کې دغه نور جوړ کې چې ناخوالي ناراضي یا غیر قانوني کارونه یا ظلمي ستمي یا خلک په تنګ راغلي هغوی هم فرصت ته ګوی راپورته کېږي. په پاکستان کې غیر د پنجاب څخه خپله پنجاب کې د ځینې تقریبا یو 10% خلک د حاکم نظام د خپل پنجابیان هم په تنګ دي. اما له نه علاوه په ټول پاکستان کې که سندیان دي که کشمیریان دي که پښتانه دي که بلوچان دي او که نور قومونه دا ټول د پنجاب د ظلم او ستم او زیاتی او د غلطو پالیسۍ او غلطو سیاستونو او د دوی له غلامۍ او د غرب بادارۍ نه او د دوی د نه خدمت کول خپل هېواد ته چې دا هېواد واقعا د اعتبار وکړو زیربنا او دا ورته جوړ کړي او د دوی دغه بهرنۍ پالیسي چې له ګاونډ سره ښایي کېږي دا د دوی خوښه نه ده. بیا دننه دوی ته حقوق امتیازات نه ورکول کېږي. فدرالي کې مثلا هغه توازن قوای د توازن د اقتصادي توازن د هر پرمختګي د تنا پنجاب ته خدمت کوي تر رفاه پر سعادت ولري مانور چې کټول غلامان کړي او بیا ته جنگ دهشتګردي وو تورستان وو ترګرو دا کسي د غټ پروژې په کشمیریان هم بل اخر اجیکس ولا دا ناخواله چې ګوري اته د دې خپل ورونه چې د هند ته وکیلان دي هغه په سہولت کې په سوله کې په آرامۍ کې ژوند کوي خدمات ورته رسیږي ګاز برق هر څه ورته موجود دي اوبه ورته شته او د دوی خپله زراعت کرنه استفاده کوي زیاتی او زور نشته په حکومت کې فرض کړه محلي حکومت کې دوی ونډه لري واک لري او البته کشمیریان چې پاکستان سیمه کې دي غاله او څو نفره چې هغه مایسا تر وزلي دي وایي کته پورته کېږي نور کشمیریان تاسو واسئ د هند کشمیري او د دغه د جموں کشمیري فرق ځمکه او اسمان ده. دا په لون کې ګرځي او هغه په لوکس درشي ګرځي. نو دلته مارج صاحب کله چې په 2019 کال کې هند د کشمیریانو یو قانون یو ماده لغوه کړ دلته پاکستان هم راپورته شو او د هند پر وړاندې باندې ودرېد. خو اوس وخت کې چې پاکستان کې دا وضعیت روان دی او هند خپل غږ پورته کوي دلته پاکستان هیڅ غبرګون هم نه ښایي. تاسو د دې لامل په څه کې وینئ؟ نه دلته همدغه مسله ده خو د خلکو د بشري وضعیت موږ تشریح کړه که بلوچان او پښتانه او دا سیاسي بڼې هم شته. یو دا چې دغه سپیکو مثلا یا رودبیل قرارداد له چین سره تلاسي که له دغه نقطې د کشمیر نه پیلېده تر ګوادره ځکه دا سیمه نارامه کړه په لاس خپله پاکستان او په ګوادر چهارطرف بلوچان راپورته کړل. ځکه هغه وخت چې عمران خان بندي سم نوي رژیم ته شهباز شریف ته امریکا وظیفه ورکړه چې چین به نه پرېږدي نو دی دې لپاره ګډوډي جوړه کړه. دا یو مسله. دومره مسله په لویه نقشه کې پاکستان هم په دې خبر ده نریندرا مودي او هندوستان هم په دې خبر ده. کشمیر دغه څانګه غواړي واري کړي هند سره بېرته کشمیر یو جلا اصلا دا کشمیر د هند خاوره ده او په ځمه یې کشمیریانو دلته غواړي د نړیوالو سیاست په دغه یو آزاده سیمه اعلان کړي یا یو مملکت یې جوړ کړي او یا هند ته ورکړي. خو انګېرنه ډېره زیاته د چین په وړاندې خپل آزاد کشمیر که حکومت سي ساتل کېدل سخته ده ځکه هلته د تبت مشر راتګ هم دلالام هغه ماته نږدې پروت او دا کیسې هم شته خو په هر صورت باندې ساتنه لږ سخته ده او که چیرې پاکستان ته پرېږدي دلته معاملې کېږي او مخکې له مخکې ته پاکستان تړون لاسلیک کړ له چین سره نو کېدای سي یو حقوقي جنبه هغه تړون ته چین په خپل فرصت کې ورکړي بیا دغه سیمې نه کولی سي راسي له هغه لپاره پروګرام دا ده چې دا هند ته ورکړي. دلته اوس پاکستانیان نه غواړي مستقیما تسلیم سي او رقم پروتوکول پر بنیاد دا کشمیر هند ته ورکړي نو دا خلک جګ سوي دي په لوله جګ کړي لوډوله د جنګ د ول دي او ټکول دي بالاخره دا ځي هراس دي ادا د پنجابیانو دا د ساورن کشمیر آزاد سه سبا ته نور ایالتونه جګ نه
بله ازادي وایي په دغه کې دوی غواړي ډاډ واخلي له غرب نه چې که دا موږ بېرته هند ته ورکړله بیا نورې سیمې تاسې مشکل جوړ نه کړي. یعنې پاکستان له دې یېرېږي مارش صاحب چې ټوټه نه شي. نو کله چې پاکستان له دې یېره لري چې ټوټه نه شي ولې دلته کشمیریانو ته پښتنو ته او بلوچان ته خپل حقونه نه ورکوي؟ نه یې ورکوی که د بهرنیو کورنۍ سیاست د پاکستان چارواکو په لاس کې نه ده. دا له دې باندې ورکول کېږي. چارواکي ټاکنې هم له خپله د پاکستان نه دي، دوی بهر نه کېږي، هغه اجازه نه لري بادشاه د کې وکړي. همدې لپاره د پاکستان جوړ شوی هره سیمه هر شی ټارګېټ ده. دا خپله د موږ سیمې چې د هند په وخت کې واخیستلې د ډیورن هاني مارټیمو ډیورن چې راغلی و دا دلته برنامې هم دا وې د ده په ادامه باندې دا پاکستان جوړ شوی ده. هیڅ وخت په پښتنو بلوچستان هغه حقوق نه ورکوي چې هغه حقوق د ورکړو مشکل هلته هیڅ وخت نه پرېږدي دا سیمې آبادې شي. یو ښارګوټی او ځای چې لږ آباد شي بیا ځای وګورئ که په د جنګ و تارګت په نوم باندې بمبار کوي هغه بیرته ورته ولي. تاسو وګورئ هله په دیر کې سب سټیشن دی بجدې ولګېده. په سوات کې یاره مړه دلته دا ډم وویشتو دا ډم رانسه دا کیسې موږ نه واورل او فلاني چې که دا اچې چې آبادي هغه ورته درته ولي. نو بیا هم دوی نه پرېږدي چې آباد ورته باید ترهګرې ډلې ورته پلې دی. کشمیریان چې دا کار نه کوي ذاتا فطرت پرې نه کوي، دوی خلک بل ډول دي. باید چې په ټول کشمیر کې وایي چې 15% دورانیان پراته دي، بارکزیان پراته دي. دا مور زمان ته تللي هغه سیمې خلک سوي واته وادونه کړي دي او د نسل یې پروته دا اوس هم شته. خو بیا هم دوی اوس جنګ نه غواړي. نو مارش صاحب که وضعیت چېرته همداسې دوام پیدا کړي دا د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر راتلونکی به څنګه وي؟ دا ورکوي هند ته معرض وکړه صاحب، دا هند ته ورکوي د ده کار خلاصه شاید کال ته د قرارداد مسله حل شي. په سادګۍ نه لګالو خو دا به دا شرط. نو آیا خپله کشمیریان به دا ومني چې له هند سره یو ځای شي که غواړي ځان ته یو خپلواک هېواد ولري؟ دلته همدغه درې مسلې دي ځکه دا خبره ځنډېږي. پاکستان وایي چې مې ورکوم او که ورکوي زمانه د نورو ایالتو مې وکړه. کشمیریان وایي چې موږ خپل آزاد حکومت غواړو، خپل حکومت جوړوو. غرب فکر کوي چې آزاد کشمیر که جوړ شي دوی بیا ساتنه او پالنه د حکومت دقیقه ونه شي کړی، مشکل به وي چې سر جوړ شي. هند مطلقا وایي چې کشمیر ما ته راکړه دواړه زه په خپل کنټرول کې ساتم او د تاسو مشکل حل کوم. معامله له هند سره دا ده چې بیا له چین سره بعد پروتوکولونه چې دوی لري دلته معامله ونه کړي. دغه مشکلات چې حل شي بیا کشمیر دغه لپاره دغه سیمه هم د په جنګ وهلو ټکولو ساتي. ډېره مننه یو کال دوام د سیاسي چارو شنونکی عزیز الدین مارش صاحب ستاسو له حضور څخه په خپرونه کې نړۍ منکور مو ده.